السلام علیکم کتونکو تاسو ګورئ زموږ سواد.com زه مراد علي خان. کتونکو د لاک ډاون د وجې نه چې څومره مزدور کار او دغه مستحق خلک چې کم دی هغه که سفر کیږي نو بل اړخ ته د کالام تقریبا 80% آبادي چې دا هغه خلک چې کمی هغه د ملک د مختلفو ښارونو کې چې بهري مزدوریانې کوي او هغوی بیا چې په ګرمیانو کې واپس کالام ته راځي نو هغه خلک د خپلو کورونو نه بهر پاتې شوي دي. د هغوی فیملي چې دی هغه په کالام کې مختلفو سیمو کې چې دي موجود دي هغوی ته څه مشکلات دي دغه تپوس کوو. دلته زموږ سره د امن جرګۍ چیرمین رحمتدین صدیقي صاحب موجود دی. ډېره مننه صدیقي صاحب د وخت راکولو. دا راته ووایه چې مشکلات څه دي او تاسو نن راغلي یې مطالبات ستاسو څه دي؟ ډېره مننه، شکریه. زمونږ چونکې مخکې په پریس کانفرنس کې ذکر وشو زمونږ د علاقې اپر سواد کم خلک چې دی د درې یونین کونسل، یونین کونسل کالام، یونین کونسل اتروړ، یونین کونسل مانکیال، یونین کونسل بالاکوټ او یونین کونسل بحرین دا خلک دا په کم کله چې برابري شروع کېږي نومبر دسمبر کې دا خلک ځي پنجاب مختلف علاقو ته خپل بچو سره او هلته اوسېږي، خپل مزدوري کوي، محنت مزدوري کوي او کله چې بیا مارچ اپریل راشي نو دوی بیا واپس کېږي. چونکې الله تعالی دا طرف آزمایش دی او دا وبا کرونا وایرس چې کله رالی او ملک باندې لاک ډاون شروع شو نو هغه خلک په ډیلی ویجز باندې هغه خلک مزدوریانې به کوله، خپل بچې پالنه به کوله، رزق ځان له ګټله او بیا چې کله واپس کېده ځان له به غنم کرل. هغه غنم بیا دلته اوړه به راوړل، هغه شپږ میاشتې دلته مو ګزاره چلېده. چونکې الله تعالی د طرف آزمایش و. اوس دا لسم وروستی لاک ډاون نه وجې نه هغه خلک په کرایانو کورونو کې اوسېده، هغه خلک هلته میسور دی، هغه مزدوري هم هغو بند شو، کارونه بند شو، هر څه بند شو. هغه خلک هغه بچو هلته د رزق درک نه لګي، هغو ته هېڅ قسم د حکومتي طرفه هلته اقدامات هم نه کېږي. نو هغه خلک دومره مجبوره شوه چې هلته هغو کم خلک چې د هغه اوس په ټلیفونونو باندې مونږ ته په مخ ووایي چې زمونږ څه انتظامات که ونه کړی شو مونږ خلک لکه لوږې د وجې نه مونږ به آخر په ګاډیو ته خېجو، بچو سره به پیادل روانېږو خو مونږ وځو دې ځای نه. نو زمونږ د حکومت وخت نه چونکې وزیر اعلی صاحب تعلق محمود خان صاحب د سواد نه دی، وزیر اعظم پاکستان عمران خان صاحب یو انصاف حکومت دی او ماشاءالله ډېر ښه دغه باندې هینډل کوي. کم کرونا وبا چې دی نور هم دغه چې دی هغو ته خصوصا زمونږ د کم ضلع انتظامیه چې دی کمشنر ملاکنډ ډیویژن او دې خلکو ته زمونږ انتهایي پرزور مطالبه ده چې دې خلکو ته فوري طور باندې هغه ځای کې پوینټونه د راشن دپاره دغه کې چې ریلیف ورکړي چې فی الحال هغو ګزاره روان شي فوري طور باندې ټرانسپورټ هغو ته ځکه چې لیسټونه به انشاءالله تعالی مونږ به جوړو. کم کمیټې د امن جرګې د سوري لاندې مونږ کمیټیانې جوړ کړو. دلته مونږ شکایات سیل لپاره دې متاثرینو لپاره دفتر مونږ قایم کړو. نن به هغې افتتاح به کېږي. نو دلته به 24 غنټې به کسانې لیسټونه به جوړېږي، هغو خلکو سره به رابطې، حکومتي خلکو سره به رابطې، خپل د قومي اسمبلي صوبایي اسمبلي نمایندګان زمونږ کم چې دی د وفاقي وزیران هغو سره به زمونږ رابطې نو هغه خلکو دپاره انشاءالله شپې او ورځ مونږ به خپل منډې ترډې هلې ځلې به ساتو. دا راته ووایه چې څومره تعداد کې به دغه خلک چې دی هغه بهر په دغه مختلف سیمو کې موجود د دغه 15 کم یونین کونسلې ما درته ویله کم از کم 60-70 هزار خلک د مختلف د پنجاب او د سند او په صوبه خیبر پختونخوا دغه منګوره، پېښور، مردان، نوخار دغه علاقو کې اوسېږي. نو دغه به تعداد دې نه به زیات او کمبنې و هغه خلک ډېر سخت ستونزو سره مخ دی او که نه خدا نخواسته که حکومت روز کې د دوی انتظامات ونه کړه نو ډېر غټ یو بل یو کرایسس به مخې ته راځي. ځکه چې هغه خلک کورونه وځي هلته نه پرېږدي. پنجاب خلک وایي زمونږ کور نه وځئ او هغه کرایانې نشته، خرج ورسره نشته. نو دا خلک به وځي روډونو ته به وځي، بیا به پیادل روانېږي بچو سره. نو د هغه کم چې د 2010 2011-12 کم هغه آی ډي پي سواد دغه هغه سیستم به بیا جوړېږي او بیا حکومت ته به ډېر غټ مشکلات به جوړېږي. ډېره مننه. کتونکو څنګه چې تاسو د امن جرګې چیرمین رحمتدین صاحب خبرې واورېدې. دې سره نور هم دلته د دې جرګې مختلف نمایندګان دلته موجود دي او د دوی هم دغه یو مطالبه ده چې کم 80 والا 70,000 پورې خلک د دغه یونین کونسلو چې هغه بهر پاتې شوي دي حکومت د فوري طور باندې نوټس والي او د هغې د ټرانسپورټ لپاره څه انتظام وکړي چې هغې په باحفاظت طریقه باندې د هغې لپاره یو پوره پلانینګ پکار دی چې د هغې ټسټونه چې دی د هغې سکرینینګ سیسټم چې دی هغه هم په ښه طریقه وشي او په باحفاظت طریقه چې دی خپل کورونو ته واپس راولي. تر دې دمه خپل کوربه مراد علي خان له اجازت ورکړئ. د لوی الله په امان.